الو، فكر كم عليك قاطش بس سنة قاطش بقى قادر من يدنكو عليك من قاطش بقى خا لا وانغ لا نغمة خودي وار بدلا ها يرزق ما خانج بدوس خوان دي بوكو كنا داس كلا كلا داس نغمة كلا كلا شدي خالكو خود غشراي داس خراب دي دي طول خالكو رواني آلات كنا داي خود غا پخواني ملي نغمة سدي دب يد انسان پر روح باندي دي ري خيره گي انسان روح لگا آرام كوي تو واش غ دروازه بي ټک ټکي گي سوق دي ملمانه دي فکر کم نن دي ديري غراي ډير گرم ديا خو ما خو گرم جي دا لوانگي نو گرم بني دا دي ورخلا واش سوق دي مهمانات زه شو ورشه ورشه غلان دروازه کې دي د سړي په لاره دي هغه نه ډاريږي دا دي رامي واز دو خان او مهرباني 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 او یو خو خانه دې مو شي دې مو شي په خانه یار دی عمر میرویس راسته ما شي جوړه بخیر ملمور سره ماشي ستړي ماشي ستړي ماشي ملمور سره ماشي ستړي ماشي او دا خدای سي ملمانه دي کوم زاینه راغلی استرا مشهور را کله میرا باندې کوي پزایو لوان لوان یو ګلاس شای ما عمر تاوا شوا یا ویل نه چې دا لوانګي خدای دې دا لوانګي دي خان سره نه کوي چې دا لوانګي ني دا وجره خوب هم ده شي لا لا تاوا شوا هغه وکړه فکر کم موک سن نور سم دی ملمنو دی فارا لرو کنا دا سی شایان لرم چې بده اورا سی نماز خو بیم دا سی چالو دا سی دا سی کا ملمنو رو بخیر اغلیا خدانه خو مری فکر ما خنه یری دلی او دیره ته او اجره ته بخیر اغلی دی کوم زرا اغلی بخیر پکتیا ولای پکتیا ولای نام مخدا دی هم دی پکتیا ولای دی امیر وایس لا بخیر اغلی سلیم مشور بخیر ډیر وخت نه معلومې دی ورو ته څنګه یې دا ورو خو ته معرفي کړه دی کوم ځای دی خو د ننګرهار ولایت دی او انبار استاد نو میږي ښه نام خدا نام خدا ننګرهار ټول شاعران دی او ټول دغه نامي شوقي دی ښه ښه خو اوس براس وکړو ته ته دلته نه جره شو ښه او لک صحاب وروګه ګوره دا خو خاص ملمانه دی هغه دی پلس لایف انرژي هغه یخشال کې به ویته ګوره یو یو ورته واخل دی مخسه ورته کیره بیبی بس راخ خان زما زما دې زړه خبره دی او ای پلس لای یعنی یو سړی ژوند دی او هغه کیفیت لري کیفیت لري ته واشه اعصاب آراموي او نورمال کوي خیر واخل دی کیره خامیر وایس دا چیر ته بده چوش پنه مال میری یاره بس مصرف یو زخه کابل خار کې ټیکسی چالو خپل روزګار کې باندې خپل روزګار کړی روزګار شری کنه شکر دی الحمدلله د میلمانو ورونه خو دی پکتیا نه راغلی او دیم دی پکتیا دی نو په پکتیا کې خو خبرې شي پکتیا خو یو دی جرګو دی مراکو زای دی ملک صاحب څنګه دی په خوانی جرګي مراکی ووس په پکتیا کې شته دی کنه شته دی خان صاحب په خوا جرګو مراکی زیات ویلته اوس د شي خوند نشته لونګي یا ګلاس نام راوغله چې په ګلاسو کې واچوي ما خان شپ راوغله خپل کور ته مې پرې دراوغله مکه غي ګدا لونګي داسې ګډوړ غي په خو داسې جرګي زیات وي خو اوس داسې جرګي نشته خان صاحب نو البته وسم شته خو داسې کمرنګ شوې دي په اطرافو کې شته په اطرافو کې لمندو کې شته خو مرکز ګردیز کې نشته نو په اطرافو کې شته اوس خبره داسته چې هغه د پخوا د جرګو د مرکو خبرې خلکو یې هغه کمبود څومره احساس کړی دی اوس یعنې خلک څومره مجبوره شوي موږ خو داسې اورېدلي وو چې جرګې نه وي په کوم کلي کور کې هغه کور او کلی ذاتي هغه وضعیت یې خراب وي اتفاق یې خراب وي بلکل دغسې ده خان صاحب محترم پخوا چې یو کوچنی پیښه کېده دوی نه پرېږده نه پرېښودله د ملکان چې دا لوی سي یا غټ سي زر به یې حل کوله که هغه ډېر غټې موضوع هم وای دا د جرګو او مرکو د طریقه دا حل کوله حل کېدله بلکل حل کوله نو اوس هم جرګې شته جرګې شته اړیکه لرو قدرمن لیدونکو مهرباني وکړئ د کوم ځای نه وروره څنګه راغلې اقبامات خبرې کوم جوړ بخیر خیر بخیر وروره جوړې کور خیرات ملګری دوستان خیر بخیر خدای فاز دې تستون جوړ وغاس نو تاسو دې خدای مننه خیر سي څه فرمایي څه وختنه فرمایي چې کوم پهلوان چیرې
او پلوان خو شیرتللای دی شاد را پیدا شي خو دی مخ پرګرام چې خپلای دی هغه په میرویس لالا دی په ځن اوغو شاوکیانو ملمنو باندې دی شي دی غوی دی کلیوالو سیمونه راځي دی شمال نه دی جنوب نه او په استلاري ختیځ نه نو دغه پرګرام ته به نورم ان شاء الله خپل رنگ ورکو کلیوالي هغه کلتور او فرهنګ به په دې خبرونه کې خلکو ته خایو مثبت او منفي اړخونه به بیانوو همدغسې به تر څنګ پورې هغه پخوانۍ سندرې او نغمې درته غږوو چې لیدونکي پخوا زمانو ته بوزي هغه د موږ اصیل هغه د هنر فرهنګ وویني چې څه واوس خو ډېر څه ګډوډ شوي دي. ښه اړیکه هم قطع شوله، خیر بیا به ګورو ورسره. میرویس لالا تا تا چات شي نو در کړي پلار کې ولی نه درا کړو ترا والا الکا شي بیا په چا زنګ وای دی نو زه درته پلاوار نه کارم ګور زر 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 دې خبره ما کښې میلمانه فدا کی خان صاحب پلار را روان ما ما ته خدا غا یو خل کار چا دی و درا کو خو به یو شرط در کو ما خان صاحب جدي و دې ته بدل وانګم بوزي ګور بیا دې ترا کم. او میرویس لالا ډیر ښه ډیر ښه خبره ده چې دی وخه ملګری واده مې دی ډیر باندې ګران دی دی واده ته پتام راځي او د میلمانه بم راځي دا ورورم بالکل خبره ده د سې په خوانی سندرې بوای چې خلک وزنګوي څه رقم دی خو کې ما غسی بکی نو د غبرور بم راځي کوم سندره مندر دې زره ورور نه د سندره خدا سم یو هغه سندره اوس راته وایا او د لیدونکو بم خوشاله شي چې بیا په واده کې خو هغه کوه غلې ملګری واده ته ورزو نو هغه په خوانی د مشرقي وسندره راته وایا او زه د خیر سره خپل جبنا خواږه په دنیا څه دی کتر خوای د زارو نام تر خادي خپل جبا جنت نو دی کپشا کپن شدو زخونه ور سرا دی خپل جبا پکنده سات ترابا بده ورک شیخ ده توری دنیا خاری ونن خوردنی منی سر پورا کی جاو سودا کی نام افا انسان نشتا پچا کی و انسان نشتا پچا کی و انسان نشتا پچا کی پوشاپ سرشی تو بوای چا پلاتون دے نه خار او نه خار استا دومره سخ نه کا کارون دے پډیر لا پوشاپ زړه چول دے او په ما کې انصاف نه شپه کنا و انصاف نه شپه پچا کې انصاف نه شپه پچا خواګه خبر نشتا هر سړی وای چې زمانه صفات په لغ پر ځان کې چې د پلان نه ډیر تر زنه غریب خو ورته نه ښکاری د خدای پاک په یاد کې انصاف نشتا په چا کې وای انصاف نشتا په چا کې انصاف نشتا په چا کې خپل باپ تندی کې دې د کبراو بغاګيږي حال با ته شت ملوي ځان د خبر ته خاريږي یو ما شه به وجلې کله نو یو په سارا کې انسان نشته په چا او وای انسان نشته په چا کې انسان نشته په چا ونه پر دې منی سره په کې جام سارا کې انسان نشته په چا وای انسان نشته په چا کې انسان نشته په چا
یره دې دې نام خو دې مرنګا صاحب شیر وو نو ډیر کامیاب ډیر شفتما صاحب ها شفتما صاحب ډیر ښه بس خان صاحب ته ورځ باندې شهر دی لونګی راوځي چې خدای ورستی په جوړی په ورته بس خلک په بستا تم جوړی او وس خو خبره ده چې دغه وسنۍ سندری مندری سدی دا د غوخانه سندرو ځای ته نشي ورسلای په پخوانی سندرو غزل او ترانو کې او شیرو کې یو لوی حکمت او کیفیت موجود وو هغه به یا حماسي وي یا په اصطلاح یو داسې سنگین سندری وي چې هغه د پښتنو د کلتور او فرهنګ سبې اړخ لګوا اوس خو نه پویږم نور څه نشم لای خو دغه استادان چې دي هغه شیرونه او غزل چې وایي اغه په خوانه یو تقریبا شپتا او یا کاله شید افغانستان رادیو او هغه د یا قربان سندری بوي او د مشرقي زون یا په استلار ختی زون هغه د شیر شاعری هغه بوخته مرکز وو نو دغه شیرونه به الته ویل کېدل په حجرو کې په دیرو کې او په زنو ودو مجلسو کې خو اوس برای شو د میرویس لالا خو هم کې سندری وایي چې وایي ورته لکه می بریک دا خان سب لکه می بریک وکړه کزا لوانګې دا سيزر ترپا کې وای لکه پیریان دي چې ونی سیمړه دا اسما ور خطا کې خو وای خو خان خو خاني خو پدې لوانګې خاني کنه مو څه نه وې ما کار دې خبره دې چې کړې د زوی مې په پیر دې رحمت شه ولا خو به پریږ دا کا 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 میرویس لاس خبرې وکاو یو کا خاني اسې ما تا خو خیر دې زید و زه خای ما ته خان دیوالی دې به نظر ته وبد شه راز خو وای ما میرویس لاس دلته ما کین ما کنه خو کدې چې کړه کې مات نه کې وای خبر ګورم وکاو خاطر منه دې کو یو اړیکا لرو نه پویګم چې کوم ځای نه دا السلام علیکم رورا شو شو اړیکه واره نه پویګم اړیکا فکر کوم قاطع شو خو خیر بیا موږ ته په انتظار یو ښه صبر ته وای خان صاحب خو دې نه دا پښتنه کومه کنه چې امیر وسره را دار دوه چې دا خو نه خو نه غزل چې دا ته وای دا چیرته دا ګړی دی ما هم ځان سره بوزالته بس مختلف شاعران دی ما سرا لکا مدهوش صاحب ماما خیل یوسف زی صاحب دغه شیرونه دی تاسو باورې دی یرا زه خو ما کنه ملوی زرا نه زه خو به تاسو سره خامخا شاګردی کوم خو ور څه وکم چې دی و جریم شاګردی مزه کا چې خان صاحب یو شاګردی به منی د ټولو په اجازه باندې چې دغه زما ورور میلمه دی هم بار استاد دی شوقی دی یعنی ته وی چې د انرژي په وچ کوم نه انرژي به موڅ کی خو هغه ته بیرون دروازې خوله کې باجای شي دا هغه سره چې هغه ته کی دی لګیو پنګي بس دا به و پنګي خو بیا به ته ماته وخسته غزل وی دا سه غزل چې بجړا دې کوم خو زه خیر بجو بم راوړو یو لنډه سندره ورته وای د غریم لوانګي بیا کار نه کو به تاسو شیبلار شي مراور بی بیا دې مایس کار نه پکېږي او کنه دې غیر د بجې وې ما او بغیر بجې نه وایا کنه خدا ورستی پیالې به بوښولې ته شي پرتی ټو چې به ما بیا ورو وینې دلته نور مل مانم لرو یو وخت بیا دې خلکو ته هم ورکو کنه ورځه کی او آماده و کباب کباب زړګیا خانه خراب زړګیا زاند خطا کد گړنګ نو سرمان کوا جڑا پزان کوا کدا یار دې دلبر نیولې چیرته جگر نیولې او خلګو خیال دی یارانه د غنم رنگو کبي نہ د بدرنگ کبھی چیر تکڑی زلپی زلی زلی زلپی استاد انجل اور بل جانان کل پروا کبھی دبل نغلا کبھی یار دی زوانی خوخبی یار دی مستی خو خبی یا پتا پوښوي چې جانان سر په وسمت اوروي ګیره رنگه توروي